د شتمنې دو په مخه شپږ لوی درسونه چې باید زده کړو. له هغه کسانو پرته چې شتمنی او جایدادونه په میراث ورپاتې دي، د ټولنې خلک په دوو برخو ویشل کیږي. یوه ډله یې هغه کسان دي چې له سختو سختیو وروسته بریا ته رسیږي او ورځ تر بلې یې د عوایدو کچه لوړیږي، او بله ډله بیا هغه کسان دي چې عادي او معمولي ژوند لري او د بد اقتصادي وضعیت، وزګارتیا او شخصي ستونزو له کبله ورته دا معمولي ژوند هم نه پاتې کیږي او ورځ تر بلې نیسمن کیږي. خو څه شی د دې دواړو ډلو ترمنځ دغه توپیر رامنځته کړی دی؟ که دی پوښتنې ته ډیر اسانه او ساده ځواب ورکړو، ویلی شو چې هر څه خپله د خلکو د تفکر زیږنده دی او د دوی له فکره پیلیږي. په اصل کې زموږ د تفکر بڼه زموږ د شخصیت ښکارندویي کوي او زموږ مسیر ټاکي، چې بیا وروسته زموږ د تفکر دغه بڼه زموږ د کړنو لامل کیږي. دغه څه بیا د دې ښکارندویي کوي چې موږ د دې ټولنې شتمن که نیستمن وګړي اوسو. لومړی درس: معمولی کسان له تلویزیون الگو اخلی او شتمن بیا له کتاب څخه. شتمن کس باید جوړ شي. تاسو باید لومړی خپل تفکر پراخ کړئ. ستاسو نړۍ باید پراخه وي، نه محدوده. ځینې کسان پر تلویزیون روږدي شوي دي په داسې حال کې چې پر ځان خبر هم نه وي. د معمولی کسانو په کور کې تل تلویزیون روښانه وي. دوی شپه او ورځ د هغه څه تر اغیز لاندې وي چې پر تلویزیون خپریږي، لکه خبرونه، فلمونه، سیریالونه او داسې نور. خو شتمن کسان دغه تېروتنه نه کوي. دوی د دې ډول زهري خپرونو پر ځای کتاب ته مخه کوي. یو شتمن په دې ښه پوهیږي چې اصلي قدرت په علم او پوهه کې دی، نو له همدې کبله مطالعې ته مخه کوي او خپله پوهه او وړتیا لوړوي. تاسو هم کولی شئ دغه کار پیل کړئ. که د کتاب لوستل درته سخت وي، نو کولی شئ چې په ویبپاڼو کې د ګټورو کتابونو خلاصه ولولئ. دویم: معمولي کسان تنخوا اخلي خو شتمن کسان تنخوا ورکوي. موږ ټول له ډېرې ټیټې کچې کار پیلوو. په رستورانت کې کار کوو، په شرکت کې او یا هم په دولتي اداره کې. دا هیڅ بده خبره نه ده، خو اصلي ستونزه هغه وخت رامنځته کیږي چې موږ د خپلو عوایدو لپاره یو محدودیت وټاکو. دغه څه هغه وخت پیښیږي چې تاسو د یوه کارکوونکي په توګه د ځان لپاره د یوې دایمي دندې غوښتونکي شئ. کله چې تاسو د یوې ادارې او یوه شرکت کارکوونکي شوئ، بیا نو ښکاره خبره ده چې معلومه تنخوا به اخلئ. خپل شاوخوا ته مو وګورئ. داسې شتمن وینئ چې د ټاکلې تنخوا اخیستو پر مټ شتمن شوی وي؟ تر څنګ د شرکتونو د مشرانو او نورو کار پنځونکو ته وګورئ. دوی په خپلو عوایدو کې هیڅ محدودیت نه لري. دوی تاسو ګماري څو د یوې ټاکلې تنخوا په بدل کې هغوی ته ډېرې پیسې وګټئ. لازمه نه ده چې تاسو دې هم ټول عمر یو کارکوونکی پاتې شئ، خو په دې شرط چې قوانین سم زده کړئ. کولی شئ په دې برخه کې د رابرټ کیوساکی له درسونو څخه ګټه واخلئ چې موږ دلته درته خلاصه کړي دي. دریم درس: معمولی کسان نور ګرم ګړي او شتمن بیا خپل ځان. که فکر مکړی وي، معمولی کسان همدا چې سهار له خوبه پورته شي، په ټیکسي، ملي باس، کارځای او چیرته چې وي له دولت او حالاتو شکایت کوي. دوی په ژوند کې د ټولو ناخوالو لامل دولت بولي، خو په اصل کې داسې نه ده. که همداسې وایي، بیا نو دا شتمن کسان له کومه شول؟ اصلي ستونزه په مسؤلیت منلو کې ده. معمولی کسان ستونزې د نورو پر اوږه وراچوي خو خپلې اوږې سپکې کړي، خو شتمن کسان یوازې ځان ګرم بولي. دوی په هغه لومړي سر کې ټولې ستونزې د ځان بولي او د حل لپاره یې مټې بډوهي. څلورم درس: معمولی کسان پیسې سپموي خو شتمن پانګونه ورباندې کوي. هغه کسان چې په ټیټه کچه عواید لري، هڅه کوي د همدې لږو عوایدو یوه برخه سپما کړي. دوی له تفریح تیریږي، ښې جامې نه غوندي، خو رستورانتونو ته نه ځي څو وکولی شي د کال په پای کې یو څو افغانۍ سپما کړي وي. که تاسو هم له دې ډلې کسانو یاست، آیا تر اوسه مو په دې اړه فکر کړی چې ولې نه شتمنیږئ؟ که د میاشتې 15,000 افغانۍ سپما کړئ، د کال په پای کې به 16,000 افغانۍ ولرئ. که 14 کاله دغه ډول سپما وکړئ، ټولې سپما شوې پیسې به مو 9,600 وي، خو هغه وخت به یې درې چنده خپل ارزښت بایللی وي. شتمن کسان د سپما پر ځای پر خپلو پیسو پانګونه کوي. دوی د خپلې یوې افغانۍ لپاره هم پلان لري چې څه ډول ورباندې پانګونه وکړي. څه ډول چې د معمولي کسانو پیسې په بانکونو کې ویدي دي، برعکس د شتمنو کسانو هر افغانۍ بل افغانۍ زیږوي او زیاتیږي. پنځم درس: د عادي وګړو هر څه زده وي خو شتمن کسان هر څه زده کوي. که دا ځل په ټیکسي، بس او یا هم کوم مجلس کې کیناستئ، نو خبرو ته دقت وکړئ. عادي وګړي په یو ساعت کې د لس بېلابېلو تخصصي موضوعګانو په اړه نظر ورکوي او داسې ښکاره کوي چې په هر څه باندې پوهیږي. دوی د هیواد د اقتصادي وضعیت، امنیتي وضعیت، سولې، کورني او بهرني سیاست او نورو ډیرو شیانو په اړه په ډاډه زړه نظر ورکوي او داسې ښکاروي چې د دې برخې متخصص او شنونکي دي.
ځینی یې د اقتصادي مسایلو په اړه داسې نظر ورکوي ته به وایي وارن باف دی. په داسې حال کې چې په دې برخه کې به یې لوی کار د کلي له دوکان څخه دی او کوچني شي اخیستل وي، خو شتمن کسان بیا داسې نه دي. دوی ډیر ښه غوږ دي او هڅه کوي یو څه زده کړي. لوی خلک هیڅکله داسې نه وایي چې زه پوهیږم. دوی خپل نظر پر چا نه تحمیلوي. دوی د نظر څرګندولو پر ځای په اورېدو او زده کولو تمرکز کوي. شپږم درس: عادي او معمولي کسان فکر کوي چې شتمن غله دي، خو شتمن بیا په دې اند چې نیستي د ټولو ستونزو اصلي ریښه ده. تاسو به هم ډیر اوریدلی وي، هغه کسان چې ښې پیسې پیدا کوي خلک ورته وایي دا غل دی، یا وایي هیڅوک له حلالې لارې څخه نشي شتمن کېدی. دا تر ټولو لوی دروغ دی چې عادي وګړي یې وایي. خو ولې؟ ځکه دوی نه دي توانېدلی چې بریالی شي. اوس غواړي خپله ناتواني د نورو پر غاړه ور واچوي. دا به م اوریدلی وي چې نسمني د ستونزو ریښه ده. که یې نه منئ، وګورئ په ښار، بازار او کلي کې غلا، د نشهیي توکو قاچاق، قتل او نور په هغو سیمو کې کیږي چې بې وزلي پکې حاکمه ده. خو هوښیار خلک پوهیږي چې له دې ستونزو څخه د خلاصون یوازینۍ لار دا ده چې هڅه وکړي شتمن شي او د خپلو مټو او فکر په زور له یوې مناسبې او حلالې لارې پیسې وګټي.